ka u gore na din de wa ke mung da pta che kam kem de ari ke mujud di pa ari ke mung sa de se to tri zwanan mujud di che da ari nan wodu na di yani ke chu gore no sunday da sunday por che kam de wodu ne ke da che kam de di ra gri di akhbal wadi paze pri khe de we da ta ba ul ul ku bya pa da ge na pas da wa da program barabar kha assalam alaikum wa alaikum assalam sab sun de ji asim khan sta sun nan wada di aao ji mubarak che de mubarak che utam wa chao aao ji نو ستاسو خیال دي چې څوک وګړي ان شاء الله مرخان را د تم سره د خپل مرګري موجود دی دا په دې درې وانه جوړه چې کوم دی دا ودونه دي 50 ساده کې او واغی چې کوم دی جنگ په دې پرې خې دی اوس چې راغلی دی یو په دا ور کول دوه غې نه پس پدغه کو السلام علیکم وعلیکم السلام ستاسو هم دی جی علي سړي اوی سړي ستاسو هم نن واتو ها جی درې وانه جنگ شې وي دي درې وانه دی او پا دی نو نن نه دی الیکشن په اړه کې تاسو ویل غواړي زم چې په 1000 روټونو کې به 800 عمران خان دی او به دا 200 نو راغي وي نه راغي به په 1000 کې 800 ان شاء الله عمران خان دی دبل مونږ سره دا واده زلمه موجود دی یعنی چې دا اوس په کار وا چې تاسو دلته سیری ټول وی ولاړ وینو خلکو به بالکل ها السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو هم دی جی ظاهر الله ظاهر الله په دې می پیګه تاسو نن واده ورځ د خیره جن جن پرون نو وړي دی خد ابو جنجی یعنی کہ چتا سو گورے تد جن دے 12 13 رستا او غی نہ مخ کی دے اوٹ پ پولکی دا غی نہ پس پ بیا دے بارات کی السلام علیکم اوٹ دی واچو او جی بالکل ستا سر کیا لے چے سوم لیڈ سرا بغاٹے انشاءاللہ خوب 100% دی چے ہمرا خاص ولا ہا کتا سو گورے نو دا تاسو ته مو خدای د پی ټی ای کیم د ډیر ګرم دی او یعنی کی جنا تاسو تر ځا باندې یو نه یسی دا وراره دی دا تاسو وراره دی دا د دې وراره دی او دا د باندې خپل کړه دی د دې نن جنگ دی یعنی کی چې د یو کس پکې جنگ پرون شوی دی یو د دوه پکې جنگونه نن دی نو په هر حال هغه راغلی دی ویرو به په اوټینګ کو دا غې نه پس بیا جنگ کو نو دا ډیر غټ د پی ټی ای لپاره ډیر غټ او همیشه چې د یو ویډیو راځي نو د واده په باره سره یا څه چې دغه نو هغه اکثر د پی ټی ای هغه کې راځي.